यमहक़ुल्लाहु रिबा व युर्बि सदक़ात तगदे महवकी अल्लाह सूद और ज़ियादती सदक़ात लरा और अल्लाह न कई महब्बत हर काफिर मुजरिम सरा ला रिबा महवकी रदी से मतलब दे सुदवारी नु बस कल अदम शी उरक्षी दा मतलब न दे यदहबु बरकतिही आगे बरकत नहीं फ़ायदा नहीं और वयुहलिकुल माल अल्लज़ी यदखुलु फ़ीह और हलाक के अमाल चिदाब के वर्ष कम माल सर सूद गट शो नागीर हलाकत असबाब पैदा की ज़ाइश नो द महक़ुर रिबा दवा तरीक़े शो यो बरकत ख़त्म हो द्वैम माल हलाक कम के रिबा दाखिल शी ज़ियादती सदक़ात युनमीहा व यज़ीदुहा इनमा अनमा युनमी दा ज़ियादत नमा न दे सो मतलब ए यज़ीदुल माल अल्लज़ी उख़रिजत मिन्हु सदक़ा ज़ियादती माल जिकम सदक़ा ज़ियादत वाली सदक़ात दा मतलब नहीं कम माल सदक़ा इस्तलेशवी ग़ज़ियात की बरकती की मुबारक फ़ी हदीस शरीफ की वारिद दी मा नक़सत ज़कातुन मिन मालिन क़त्तु कमाने दर अवस्तले ज़कात माल न चढ़ता कार चिर माल ने इसलिए की दा कमे न रहोले ज़्यादा रहोले अल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ल कफ़ार कफ़ार दो मुबालग़ी से ग़ैर माना घट कुफ़र वाला और गदाई बिस्तहलाल रिबा कि सुत जायज़ तीमिन मुतमादिन फ़िल इत्म बिअक्ल इसरार को उनके बगुनाह की खुराक सुद बस सुद अखली या बाग़ी इसरार की तमादी के इसरार हमेशा वाले इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व अक़ामुस्सलाता व आतुज़्ज़कात लहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम व ला खौफ़ुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून क़ील अल-मुराद बिही अल्लज़ीना आमनू बितहरीर रिबा ज़ाहिर लफ्ज़ आम दे आमनू बस आम मोमिनान हो वो बाज़ मुफ़स्सिरीन वेली दे की ईमान मख़सूस मुराद दे यानी ईमान बितहरीर रिबा मख के सबक सर मुतालिक ये इस्तदराक दा मख की गुरत इरशे अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहार सिर्रन व अलानिया वलहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम व ला खौफ़ुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून उन पाई की दो जवेले मख के अल्लज़ीना बदल्ले इरशे लिल-फ़ुक़राኢ अल्लज़ीना उहसिरू दग़द रुस्ना आप दे में तवजीह जो मंगले वाक़ सही दा बस दा मुब्तदा शो अल्लज़ीना युनफ़िक़ून और फ़लहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम दा खबर उदा असल के लगे दिले मख की सरा मख के मा अनफ़क़्तुम मिन नफ़क़तिन और मा तुनफ़िक़ू मिन खैरिन और मा तुनफ़िक़ू मिन खैरिन युवफ़्फ़ा इलैकुम दा आगे सर लगे खरीदा जर पारमस को पाती निश्चय या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह व ज़रू मा बक़िया मिन रिबा ए ईमानदारो यरेगे अल्लाह न रेगे दागा ची पाती रसूल ददी दा मतलब दी ची सूदी मामला चा सर शवी दा सूद दी आगत से और पाती है
نو تیر یې او باقی به اوس نالي باقی به نالي اصل مال به والي اخذوا ما شرطوا على الناس من الربا واغسل دی هغه چې خلکو باندې سود شرط کړي او پاتې ورله شو څه بقایا فأمروا أن يتركوها ولا يطالبوا بها روي أنها نزلت في ثقيف ثقيف دا طائفة معروف قبيله ده دوی بارک نازل شوی دوی له په قریشو باندې سمال قریش پس کسانو مال نو مطالبه ته وکړه نیټه راتلو په موقع د مال او د ربا چې اصل مال راکو او سود سره راکو بس دا یو عربو کې عام رواج چې قرض مرض شکل چون بل هیڅ قسم نه و دا یو شکل یو بس زردي ورکړي بدر واپس او چې کال به اضافي تیریږي زرو به نور زیاتی د قرض بل شکل نه صرف دغه چې خامخا په کیسو ربا كنتم مؤمنين یعنی کامل الایمان المؤمنین کی کمال ایمان مراد فإن دلیل کمال امتثال دلیل کمال ایمان دا دی سره مامور به امتثال کوي عمل کوي مامور به ایمان شته پړ کې خوله اوامر باندې عمل نه کوي نو دا نقصان دلیل دی فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله تاسو نه کوي دا بس خبر شي په جنگ الله نه رسول الله او کو تاسو توبه وکړه تاسو لپاره ویرو اصل معلومه تاسو ظلم کوي تاسو سره ظلم نشي فأذنوا معنا کی فعلموا بها یعنی بالحرب فأذنوا خبر شي دا ماخوذ من أذن بالشيء اذا علم تایید کړي قرات حسن بصری دای په قرات کې راغلي فأذنوا بجوان فأيقنوا بل قرات خي بکی فآذنوا فأذنوا بجوان آذنوا فآذنوا حمزه قرات ته ابو بکر ابن غالب غالب نه علاوه ابن غالب چې ابو بکر نه روایت کوي نو هغه د مخکله دی آذنون او د آذنو معنا صدا فعالم نور خبر کوي په دې اعلان سره عالم به غیره دلته نقطه وی فأذنوا بحرب الله من راړو بحرب الله ورسوله نو ډایرک اضافت ولم يقل بحرب الله ورسوله وذکر دا ډیر زیات ابلغ دی بالغب کی زیات تر په من چې په راوړي ځکه چې من مطلب بداشي لأن الماء ځکه دا حرب بیا منکر شو تنکیر کی اشاره شو چې ډیر ناشنا قسم عذاب دی منکر دی چې خاطب نه کی لأن المعنى فأذنوا بنوع من الحرب عظيم من عند الله ورسوله وروي أن لما نزلت رواية ذكر نازل ثقيف قوم وي لاغي سودونو بخلقو لا يدي لنا بحرب الله ورسوله طاقت نشت الله ورسول لجنگ بس پریم خو رسول الله ورسول لجنگ طاقت هم نشت تبتم تستبو باسی دشن سنة من الارتباع سودا غستلونا ارتباع در ربان افتعال فلکم رؤوس اموالکم لا تظلمون تاسو ظلم بنکوي په مدیونین په طلب د زیادت سره په اصل مال لا تظلمون او تاسو ظلم نه کوي په نقصان سره د اصل مال کې کمې نه کیږي ته بدر کې دي شي تاسو په ظلم نه کوي په استلون سود وإن كان ذو عسرة نظرة إلى ميسر وکه موجود شي خاوند تنگستیا انتظار کول دي مالداري پورې او تاسو صدقه وکړئ بهتر دی تاسو لپاره
که پوهیږئ که یې تاسو پوهیږئ واضح کوي چې دا کان چې دی نو دا تامه دی دا دوه صورتین فاعل دی دا کار ناقصه نه دی چې اسم او خبر غواړي ځکه وایي وان وقع غریم که موجود شي او غریم نو غرماو ستاسو نه داسې غریم چې خاوند دا دوه صورتین دی نو دا غریم صفت دی وقع موجود شي دا وقع یې د کان معنا وکړه او زو سره دین معنا سو دو اثار تنگستیا والا سو سنئی نظرتون واضح کوي چې دا نظرتون چې دی دا جمله ده دا د ان لپاره جزا شوه او جمله ده جمله جزا واقع کیږي نو جمله به څنګه جوړه تقدیر دی فالحکم یا فالامر نظرتون والحکم نظرتون فالامر نظرتون او نظرت المانا سره انذار مهلت ورکول نظره معنا ده انذار د مهلت ورکول الا میسره میسره معنا یسار لاس فراخي مالداري بل قرات خې نافع میسوره نافع او دا دواړه قرات دي او دوه غوتونه دي په عرب کې میسورم ویل کی او میسرم ویل کی اسانه ته مالداري ته وان تصدقوا دیگه دو خیرت یو دے ان تصدقو صاد په تخفیف سره صاد باندې شد نه دال کې شد دی دویم خیرت تصدقو صاد په شد سره نو به تخفیف یعنی متخفیف د صاد سره عاصم قرات ته او دو تاګانې ودلتا یو حذف شوی دا ای تصدقو برؤوس اموالکم تصدقو کې تاسو مطلب اصل مال بریک دی هغه مدیون ته او باز یا باز دی پرې دی ورته صدق بچاو کوي علامن اثر من غرمایکم تنگ دست غرما لا بهتر دي تاسو وربا بل قرات ته بالتشديد غیر داسم قرات ته تشديد تصدقوا داس اصل کې تصدقوا نو تابع حذف شوی نه دا او یو تا بدل دوه متا بدل شوی د فساد او ادغام شوی والتخفيف والقرات چې تصدقوا على حذف احدى التائين او تشديد والقرات په ادغام دی یعنی تا فساد بدل شوی ادغام شوی خیر لکم دا تاسو پر بهتر دی خیر محل خی فی القیامه قیامت کې بهتر چا ویلي د تصدقنا مراد د انتظار ورکول وي دا مخکې چې کوم نظرتون ذکر شوی دی هغې نه تعبیر په تصدق سره وکړو یا مهلت ورکول بس تاسو صدقه شوه او دا تاسو لپاره بهتر اريد بالتصدق والانذار قول علیه السلام لا يحل دين رجل مسلم فيؤخره الا كان له بكل يوم صدقه نیټه ناراضي دین دی یو سړي مسلمان چې اوسته کی مدیون ته مگر شي اگر در پاره هر ورځ صدقه یو ورځ تاخیر مستقل صدقه شي ان کنتم تعلمون تاسو پوهیږئ پس انه خیر لکم فتعون چې په دې تاسو لپاره بهتر دی عمل وکړئ جعل من لا يعمل به وان علمه كانه لا يعلم آیت کې ګرځول شوی دی هغه څوک چې عمل به نه کوي اگر چې په پوي كانه لا يعلمه نو علم دا چې دی کنه انتم تعلمون عمل کول چې دی نو دا علم دی چې عمل به نه کوي نو علم یې خدا جهل دی واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ګره گیا ورځ نه چې واپس پرې تاسو پای الله بل قرات خي یو ترجعون دی یو ترجعون دی ترجعون د ابو عمر قرات دی او ترجعون مجرد مجهول دی خو رجع چې د دوه طریقې سره استعمالي متعدی استعمالي او لازم استعمالي فرجع لازم و متعدد رجع لازم و متعدد واړه دی نو متعدی والے او ترجعون به لازم والے ترجعون دو قرات ذکر شو لغت دوری یو دا رجع لازمی یو متعدد سرین ویلی هي آخر آیت نزل بها جبریل علیہ السلام آخری آیت قرآن کی جبریل من دوڑے او ویلیو داها فی رأس المئتین و 80 من البقرہ
دا به کېږدئ اوبه لیکلی شي په سر یعنې په تمام د 280 آیتونو د بقره نه 280 پوره شوي دي نه مخکې دا 281 شو. نبی علیہ السلام د دې نه پس ژوندی پاتې شوي دی 19 ورځې دا 21 ورځې یا 81 ورځې یا 7 ورځې یو اختلاف ته اقوال یو 3 ساعت. ثم توفى كل نفس ما كسبت أي جزاء ما كسبت هم لا يظلمون ظلم بوسنشكي بنقصان الحسنات يعني كوب كمية وفزياتي سيئات.